سلام زموږ د نن شپې خبرونو ته ښه راغلی. په سر کې پام وکړئ، د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکو ته. ولسمشر حامد کرزی د افغانستان د ستونزو د حل لپاره د ترکیې د هڅو ستاینه کوي. سره محکمه د تېرو پارلماني ټاکنو د ستونزو د حل لپاره د جدي هڅو څخه خبر ورکوي. او په پاکستان کې د یوې چاودنې له امله د درې څلوېښتو کسانو وژل کېده. او اوس هم بشپړ خبرونه. ولسمشر حامد کرزی د افغانستان د ستونزو د حل لپاره د ترکیې د هڅو ستاینه کوي. ولسمشر په استانبول ښار کې د افغانستان، پاکستان او ترکیې د درې اړخیزې غونډې په پای کې ویلي دي چې افغانستان له طالبانو سره د خبرو لپاره د ترکیې د هر راز هڅې هرکلی کوي. دا په داسې حال کې ده چې ترکیه وایي دوی چمتو دي څو د افغانستان د دولت او طالبانو ترمنځ د پخلاینې کوربتوب وکړي. د افغانستان او پاکستان ولسمشرانو په ترکیه کې د دغه هیواد په ګډون درې اړخیزه غونډه کې په افغانستان او پاکستان کې له ترهګرۍ سره د مبارزې په اړه خبرې وکړې. په دې ناسته کې د ترکیې ولسمشر عبدالله ګل له ولسمشر کرزي سره ژمنه وکړه چې د افغان دولت او طالبانو ترمنځ سولې د خبرو کوربتوب به وکړي. موږ د افغانستان ثبات، امنیت او راتلونکي ته ډېر ارزښت قایل یو، او هر کار چې د افغانستان د راتلونکي لپاره ګټور وي ترسره به یې کړو. له بلې خوا ولسمشر کرزی د افغانستان د ستونزو د اواري لپاره د ترکیې همکارۍ ته هیله من دی. که ترکیه اجازه ورکړي چې دغه هیواد له طالبانو سره د خبرو ځای وي، موږ د افغان دولت په استازیتوب له دې امله چې ترکیه د دغو خبرو لپاره اسانتیاوې برابروي منندوی یو او خوښي څرګندوو. له بلې خوا ښاغلی زرداری له طالبانو سره د پاکستان د استخباراتي ادارې همکاري په کلکه ردوي. پرېږدئ تاسو ته ډاډ درکړم چې د پاکستان استخباراتي اداره له طالبانو ملاتړ نه کوي. په تېره بیا زه د میرمن بېنظیر بوټو خاوند او د ترهګرۍ او قربانۍ دغه راز ملاتړ او فعالیتونو ته به اجازه ورنه کړم. زما ورور کرزی داسې فکر کوي چې له نوموړي سره صادق نه یم چې دا سمه نه ده. د افغانستان، پاکستان او ترکیې ترمنځ د درې اړخیزو خبرو موخه اقتصادي پراختیا، سوله او د دغو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پیاوړتیا ګڼل شوې ده. له دې وړاندې په پاکستان کې د طالبانو پخواني سفیر ملا عبدالسلام ضعیف ډیلي ټلیګراف ورځپاڼې ته ویلي وو چې طالبان د سولې خبرو پیلولو لپاره د فارس خلیج د هیوادونو، جرمني، ترکیې او جاپان په شان یو بې پلوه هیواد کې د خبرو د ځای ټاکلو غوښتونکي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر په خپل هیواد کې د ترهګرو د ځالو شتوالی ردوي، خو په ترکیې کې د دغه هیواد میشت سفیر وایي چې وسام په دې هیواد کې ترهګر شته. د پاکستان دغو دوو چارواکو له تلو نیوز سره په ځانګړو مرکو کې ویلي چې افغانستان او پاکستان باید د یو بل په وړاندې منفي ذهنیتونه رامنځته نه کړي او پرېنږدي چې نور هیوادونه له دغه حالت څخه ګټه پورته کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر له تلو نیوز سره په یوې ځانګړې مرکه کې ویلي په امن افغانستان د پاکستان هم په ګټه دی. نوموړی زیاتوي اوسمهال له افغانستان سره د پاکستان اړیکې په غوره وضعیت کې دي او وایي باید پرېنږدو چې نور هیوادونه زموږ په اړیکو کې تفرقه واچوي. افغانستان کی سرزمین، افغانستان او پاکستان باید یو بل په وړاندې خلاف کارونه ترسره نه کړي او موږ باید هڅه وکړو چې هیڅ کوم هیواد ونه کړلی شي زموږ ترمنځ په اړیکو کې تفرقه واچوي. له بلې خوا په افغانستان کې د پاکستان پخواني سفیر ویلي د پاکستان او افغانستان ترمنځ د پولې له خلاصوالي باید ناوړه ګټه وانخیستل شي. یو شمېر ترهګر د تخریبي فعالیتونو د ترسره کولو لپاره د افغانستان او پاکستان ترمنځ د پولې له خلاصوالي ناوړه ګټه اخلي. هغوی د خپلو فعالیتونو له ترسره کولو وروسته د دوهم ځل لپاره له افغانستان څخه د پاکستان خاورې ته داخلېږي او باید په دې اړه دواړه هیوادونه جدي پاملرنه وکړي. له دې وړاندې ویکیلیکس په خپلو محرم مسندونو کې ویلي وو چې پاکستان په روښانه ډول د ترهګرو ملاتړ کوي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له ایران څخه غواړي چې هر څه ژر دي افغانستان ته د تیلو ټانکرونه پرېږدي. د یچي وزارت ویان وایي چې هغوی په دې اړه له ایراني چارواکو سره خبرې کړي دي. اخوا د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي چې سبا به د تیلو ټانکرونو په وړاندې لارې بیا پرانستل شي. په دې اړه پام وکړئ هغه رپورټ ته چې زما همکارانو تاسو ته چمتو کړی دی. د ژمي په رارسېدو سره د تیلو په تېره بیا ګازو بیه لوړه شوې ده او کابل ښاریان په دې برخه کې حکومت په بې پامۍ تورنوي. ګاز پلورونکي هم د ګازو د بیې په لوړوالي ټینګار کوي. ۷۶۵ ګازه کیلو چند پر میکنین؟ همال ۷۰ روپۍ.
هغه ریپورت چې موږ د کابل له ډیرو سیمو څخه برابر کړی د دې ښودنه کوي چې د ګازو بیه د پلازمینې په ټولو برخو کې ثابته نه ده او پلورونکي په خپله خوښه ګاز پلوري. ګاز چند سل دا میکنی؟ 60 روپیه. برادر ګاز چند پر کړی؟ 70 روپیه ده. 70 روپیه. حالا بشده دیگه 65 روپیه. بې وزلي او وزګاري د افغانانو له اصلي ستونزو څخه ګڼل کېږي او کابل ښاریان په 75 افغانیو د 1 کیلو ګازو بیه لوړه ګڼي. اگر 1 کیلو ګاز 70 روپیه یا 60 روپیه میخری بله. بسیار مشکل نیست برات؟ دوم مشکل نیست بله، مجبور زنم شو که سودا کنیم. چند پیداگر هستیم؟ 1 کیلو ګاز 80 روپیه، 80 روپیه ما 80 روپیه پیدا کردن نمیتونم. اما 70 روپیه پیدا کردن بسیار مشکل است، ما را ګاز بخرم. لا بل خو په ورسته ورځو کې د 1 لیتر تیلو په بیا کې ډیر زیاتوالی راغلی چې 1 لیتر یې لا 8.40 څخه تر 1.50 افغانۍ پورې پلورل کیږي. دغه موټر چلوونکي خبرداري ورکوي که حکومت په دې اړه اقدام ونه کړي خلک به په ژمي کې لا ډیر ستونزو سره مخامخ شي. و مشکل اصلی این صدادران مردم افغانستان متقبل می شود از سرمای زمستان و تقاضای ما می بودند تا مقامات جمهور اسلام ایران موانی را در مقابل از این تانکرها برداره و اجازه ورود به خاک افغانستان برشون صادر بکنند. که څه هم هر کال د ژمي په رارسېدو سره د لومړنیو توکو په تېره بیا سونګ بیه لوړېږي، کابل ښاریان له حکومت څخه غواړي په دې اړه جدي اقدام وکړي. د کارپوهانو په باور د څو کلونو په تېرېدو سره افغان حکومت نه دی توانېدلی په هېواد کې د تیلو بیه کنټرول کړي تر څو په ژمي کې د بیو د لوړېدو مخنیوی وشي. زه د یو بل خبر په لور سره محکمه د تېرو پارلماني ټاکنو د ستونزو د حل لپاره له جدي هڅو څخه خبر ورکوي. د دغې محکمې چارواکي وایي که نورې ستونزې رامنځته نه شي نو دوی به د ټاکنو د وروستیو پایلو په اړه خپل وروستی پریکړه لیک په راتلونکو څو ورځو کې اعلان کړي. اوس هم یو شمېر ناخوښ کاندیدان وایي چې ولسمشر په ستره محکمې په دې اړه فشار اچولی دی. د سترې محکمې د قضایه قوې د ادارې عمومي امیر وایي دغه ارګان به د افغانستان د قوانینو پر بنسټ د ټاکنیزو ستونزو څېړنه وکړي. نوموړی زیاتوي ستره محکمه د نوي پارلمان د پرانیستنې په اړه کوم نظر نه لري. مرتبط به ایست که تعداد اوراق چه کسه چون که طبق ادعایی که لوی سانوالیک گفته بودن در حدود 2500 ورق است که به محکمه مواصلت برسیده و محکمه او را میبینه و به صورت که کمی ها و کاسی ها در مرحله تحقیق وجود نداشته شد محکمه کار خود شروع کنه. خو یو شمېر معترض نوماندان پر ولسمشر نیوکه کوي او وایي چې ولسمشر په سترې محکمې فشار راوړی چې د ټاکنیزو ستونزو د دوسیو په اړه ژر پریکړه وکړي تر څو ولسمشر وکړلی شي چې نوی پارلمان د سلواغې میاشتې په لومړۍ نیټه پرانیزي. چرا قوه قضایی افغانستان و به صورت کل نهادهای عدلی و قضایی افغانستان را زیر فشار میاره که در این مورد زودتر فیصله بکنه و فیصله اوکی گویا مجلس جدید را بکنه که آقای کرزی بتوانه او را افتتاح بکنه؟ د اساسی قانون دغه مندرجه مواد حکم کوي چې جمهور رئیس د افغانستان د افغانانو او د خلکو ملی مصالح باید په ټولو اموراتو کې په نظر کې ونیسي. له دې سره جوخت سره محکمه هم د دا ارګان ټول قانون قانونی بولی. اعلامه که از طریق محکمه ابتدایی فساد اداری بنش رسید در اونجا با تمام نامزدان معترضی که اسناد و مدارک و شواهد اختیار داشته باشند میتونن که در خلال مدت یک هفته او را به محکمه مربوطه ارائه بدارن. یک هفته فکر میکنم وقت کافی است، یک هفته مدت کافی است، میتونه که هر نفر یک هفته وقت داره که اسناد و مدارک خود بیارن. ستره محکمه د دغې ادارې پریکړې د ټاکنیزو کمیسیونونو په کارونو کې مداخله نه ګڼي او وایي دغه ارګان باید د هېواد د قوانینو پر بنسټ د پارلماني ټاکنو ستونزې حل کړي. په کابل کې پر یوه خصوصي امنیتي شرکت د بهرنیو ځواکونو پرونی برید د امریکا په سفارت باندې د برید په اړه له خبرېدو وروسته شوی دی. ایساف په یوه خبرپاڼه کې ویلي دي چې د پیښې وژل شویو له ترهګرو سره لاس درلود. که څه چې په دې خبرپاڼه کې په دې شرکت کې له چاودیدونکو توکو څخه د دوو ډکو موټرونو د موندلو خبره شوې ده، خو د کورنیو چارو وزارت وایي چې دوی داسې شواهد نه دي ترلاسه کړي چې وښیي د دغه شرکت ساتونکو له ترهګرو سره لاس درلود.
که څه هم د کابل پولیس بهرني ځواکونه د هغې نښتې په پیلېدو کې چې د جمعې ورځې په سهار د دغو ځواکونو او یوه خصوصي امنیتي شرکت د ساتونکو ترمنځ وسوه ګرام بولي. خدای صاف خبر پاڼه وایي چې لومړی د دغه شرکت ساتونکو په ډزو پیل وکړ. په دا خبر پاڼه کې راغلي چې دغه عملیات د ملي امنیت له ځواکونو سره په همغږۍ ترسره سوي او په همدغه ځای کې د امنیتي ځواکونو د یو جګ پوړي قمندان د شتون خبره هم سوې ده. ګډ ځواکونه په کابل ښار کې هغې ودانۍ ته چې په هغو کې د ځینو خصوصي ارګانونو مرکزونه دي ورغلل. زموږ له اطلاعاتو څرګندیږي چې په هغه ځای کې له چاودیدونکو توکو دوه بار موټرونه درول شوي دي. ځواکونو ته امر وشو چې په ډېر پام سره دغه ځای ته ورنږدې شي او وروسته خپل هویت څرګند کړي. له دوه عملیاتو څو ساعته وروسته د پیښې په ځای کې یوې امنیتي سرچینې خبریالانو ته وویل چې په دغه شرکت د بهرنیو ځواکونو عملیات د هغو وګړو له نیولو سره تړاو لري چې څو ورځې وړاندې د امریکا د متحده ایالاتونو پر سفارت او ولسمشرۍ ماڼۍ د بریدونو د پلانولو په تړاو د ملي امنیت له لورې ونیول سول. خدای صاف په خبر پاڼه کې یوازې د امریکا د متحده ایالاتونو سفارت ته د جدي ګواښ خبره سوې ده. د دغې خبر پاڼې پر بنسټ ګډو ځواکونو په دغو عملیاتو کې یوه زیاته اندازه وسلې له دغه خصوصي امنیتي شرکت څخه ترلاسه کړي دي. ځینو سرچینو رسنیو ته ویلي دي دغه شرکت ډېری اکمالاتي او د بهرنیو ځواکونو او افغان سوداګرو لپاره د لیږد رالیږد په برخه کې فعالیتونه درلودل. په همدې حال کې د کابل پولیسو د جمعې په ورځ له ترهګرو سره د دغه شرکت د وګړو د لاس لرلو په اړه د کوم مدرک د نشتوالي خبره وکړه، خو ټینګار یې وکړ چې په دې اړه څېړنې پیل سوي دي. کوچکترین اطلاعی مبنی به ای که یا آثار و علائمی که اطلاع که از وا بوده، یعنی آثار و علائمی که در ایجه کدام تروریست بوده باشه، ما در اوجه نیافت. له دغې پیښې دوی ورځې وړاندې د کورنیو چارو وزارت د ټولو هغو خصوصي امنیتي شرکتونو د تړلو خبر ورکړ چې په ناقانونه توګه فعالیت کوي او ویې ویل چې د ځینو نورو خصوصي امنیتي شرکتونو مرکزونه له ښاره بهر وړل سوي دي. ایران د القاعدې شبکې یو شمېر غړي د افغانستان او پاکستان په اوسنۍ پرته پوله کې خوشي کړي دي. د ډیلی ټایمز او ورځپاڼې لیکلي دي چې ایران د دغو ترهګرو له نیولو وروسته هغوی په دې سیمو کې بېرته خوشي کړي دي. دیلی ټایمز ورځپاڼې لیکلي هغه کسان چې د ایران لخوا خوشي شوي په هغوی کې د القاعدې ډلې یو لوړ پوړی مصري غړی او په ختیځ افریقا کې د امریکا په سفارت کې د 1999 کال په مرګونې بمي چاودنه کې د اف بی آی سازمان په نوم لړکې یو شکمن سیف العادل او هم شامل دی. ټایمز ورځپاڼه د پاکستاني او منځني ختیځ د چارواکو له قوله چې نه یې غوښتل نوم یې په ډاګه شي لیکلي، ایران په مستقیمه توګه له القاعدې او طالبانو ډلو ملاتړ کوي. ایرانی چارواکي له هغو ترهګرو چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو پر خلاف مبارزه کوي په پټه ملاتړ کوي او په څو موردو کې د القاعدې او طالبانو له ډلو د ایران د سپاهي پاسدارانو لخوا ملاتړ سوی دی. د ډیلی ټایمز په وینا د سپتمبر د 11 نیټې په بریدونو کې د القاعدې رسمي وایان سلیمان ابو غیاس او د القاعدې د مرستیال امانت زواهري نږدې ملګری ابوالخیر مصري هم په خوشي شوو کسانو کې دی، خو په کابل کې د ایران سفارت په دې اړه څه نه وایي. د ملي اردو د روغتیې چارو پخوانی رئیس په دې ریاست کې د کابو 2.3 میلیون ډالرو په ارزښت د روغتیې مرستو د ورکېدو په اړه د دفاع وزارت خبرې په کلکه ردوي. جنرال یفتلي له دندې څخه د خپل د ګوښه کېدو له عمل قومي تبعیض بولي. نوموړی خبرداری ورکوي که د ملي دفاع وزارت په ځانګړې توګه د دغه وزارت ویاند د په اړه خپلې خبرې بېرته وانخلي، دی به قضایي ادارو ته مراجعه وکړي. دوه ورځې وړاندې اسوشیتد پریس په یوه رپورټ کې د ملي دفاع د وزیر له خولې لیکلي وو چې دغه وزارت د پوځ پخوانی روغتیایي رئیس له څو تنو نورو همکارانو سره د سردار محمد داود خان له روغتون سره د امریکا د متحده ایالتونو د روغتیایي مرستو د ورکېدو له امله له خپلو دندو ګوښه کړي دي. خو ښاغلی یفتلي وایي د دفاع وزیر نوموړي سره په لیدنه کې ویلي هغه څه چې اسوشیتد پریس خپاره کړي د نوموړي خبرې نه دي. په وضاحتی را برتون میگم که دایی ما مسئولیت نداریم. به خاطر چی؟ ما در نه کانترکتی ازی شامل هستیم، نه قراردادی ازی، و نه در آوردن در ترانسپورت ازی و نه در توزیع ازی. حال ما نمیدانیم مینایس رئیس سایه که در وقت مسئول بودیم و حال همی رئیس سایه نو و هم تیمی ما که ایره کی آورده در کجا چی را با چی مقدار توزیع کرده. په همدې حال کې یفتلي خبرداری ورکړی که د ملي دفاع وزارت په ځانګړې توګه د دغه وزارت ویاند خپلې خبرې بېرته وانخلي او بخښنه ونه غواړي نوموړی به قضایي ارګانونو ته مراجعه وکړي. ما از همین جا اعلان میکنم که ما به یا دوام میکنم، من نیم، تیم ما دوام میکنه، ریاست سعی اردوی ملی افغانستان دوام میکنه،
شفاخانه های فعال ما در کل افغانستان دوام میکنه. هیچ کس نمیدانه که ایالات متحده آمریکا چقدر کمک کرده به اردو. دوار خودشان گرفتن بردن به قلوردوهای سعودی توزیع کردن برای شفاخانه های سعودی اردوی ملی. وسایلی هم که دادن فعلا موجوده مثل امارای یا سیتی اسکن از قبل اسکای فعلا به داخل شفاخانه. اگر ما نمیدانیم که آیا اونا 42 میلیون دلار به شفاخانه ما کمک کردن یا 1 میلیون، چون دوار خودش برده به شفاخانه سعودی تحویل کرده به معتمد. یفتلی خبرداری ورکوی تو کمپال او قومی چلندونه با پا افغانستان که در نظام بنسټونه لرزند او سست کړي. امریکا او ملګری به یې تر 2014 میلادي کال پورې افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو د مسؤلیت د سپارلو په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخامخ شي. رویټرز رپورټ ورکړی دی چې د افغان امنیتي ځواکونو د وړتیاو د ټیټوالي له امله کیدای شي چې اورپکي نور هم پیاوړي شي او دغه ننګونه کولی شي چې افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو د مسؤلیت د سپارلو لړۍ له ګواښونو سره مخامخ کړي. که څه هم د نړۍ مسیحیان د نوي کال د رارسېدو لپاره ورځې شماري، په افغانستان کې هم بهرني ځواکونه کریسمس او نوی زیږیدیز کال په ځانګړي توګه په خپلو اډو کې لمانځي. په همدې حال کې دغه سرتېري په افغانستان کې دایمي سولې پر ټینګښت هم ټینګار کوي. Nos sentiments ici au moment de Noël pour Mario Dangre Saslero awaga da che nay wazi domino kornoy paada fikr kiyo amdaraz da afghan kornoy lo para ham fikr ko aw hil lo kam kaluna che hagui pawrandi liri pa bash pa sol ki dir kri aw wakawali si khpal mashuman da zakr lo para shwanzi tawali shi yo sedam de khni warda che da christmas pa jashan ki la khpal kornoy liri yo khubya ham khwakh mi che dil da khpal mamuriyat aw dan da tarsara kaw. د ریچارډز خبری آژانس د یو رپورت پر بنسټ پر روان زیږیدیز کال کې په افغانستان کې وسو بهرني سرتیري وژل شوي دي چې په دې اساس 2013 زیږیدیز کال په افغانستان کې د غوسواکرو لپاره په 3 نه کلونو کې مرګونه کال بلل کیږي.